सिर पखे लग्या दे जहांगीर पलारा शुक्र दे चे रिजक अल्लाह ताला पलास की दे कद इंसान पलास क्यों दाखल खुब दिलवगी मड़वे شغبتي الله تعالى خپل نظام دي اچھا سکی نو خکی هغه خو خرا چې عزت ور گئی او ذلت ور گئی بشکا چیز تو ذلت د الله تعالی په لاس کې دي زه خو ایران چې خلک مونږ نه ولې سوزي زه مونږ د وینو ولې تګی دي ولې مونږ خوشاله نشیلې دي شغبتي اچھا خبره څوک چې پوهه په اخلاق او ادب وي بندگان په حقیقت کې د خپل رب وي خبره تکون لیکن خالق و تاز لازے کل میں تاوی دیں و خدای رستاز خانش حملہ خانشہ و جتا تھا دیں زیر کا کہا از خوشحال بابا خبرہ خسرے دا چاپ بدو نظر نکا سو بدو اور سرے کام دی دے بخا کا ہر سرے بخ پل کار کے نصر کا کہا دا جانگیر پیا چرتا تلے دے زیر خدای خبر چرتا تلے دے بڑا جانگیر مورے سرے دے گرزی بچا تا سپور چرگانو پا دولشتا جیداشتا بنگلشتا نوکر چاکرشتا اغس ترگی پٹی نا پا وقت کور ترازی نا پا وقت روٹے خوری پا تی سب والا والے اغا دا خان پیدا محمد خان دی دی سا معمولی سڑے خونه دی دا خبر پریدا اسے کار دی جزبا نن کور تا لگنا وقت ترازو ولی خیر خودے کنا کلی خلکو او د کرکټ لوبغاړو دعوت را کړې دي د شاملاتو په ځمکه میچ دي اصول یو جنګیر د پکارونو نه مزګاری نو ما سره بسلی شي دا نه تعلیم به اخلي لري کله سپیجنګي او کله چرګان اوس به پته لګي هو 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 پر خوشا شګر شي उदांग पेशाबा पिवा योगा ओ तांगा उदांगा बाबा बाबा पिवा कर आहा शाबाश शाबाश इत तो खुदे रे घर का ता खुद पे शर्मूनो शर्मूलम تربور غاخ با تربور ماتی جنگیرا غاخ خوصا دا جام بدل ماتی کم پوچی گونتا می در باندی سوار شوا لارم دانا و پیمان خوش آلشی وردا وردا بمخ دیخا پوچی خرمخ لدر شی لتور کوا زمان رحمان زمان کشرانو مشرانو السلام علیکم زو وزیر یا منه نیما تاسو دا کلی وڑو کی شانتی خانی تاسو رو ریم زو غوالما چه زمان پا دی کلی کی دا کرکت برون دو زمان رحمان زدام غوالم چې زمونږ د کلی دا کچو کوسه او په خو سره کونو کې بدلی زمانه تر په د کلی هغه ماشومانو ته د زر زر روپو اعلان دی کم چې په سکول کې سبق وي والسلام خان یو په ایمان خوشاله شي
اتانری اوری دیلی ویتوری دیل علا وخی اونوڑی دی عبدالی اگر دا محمد خان دنی ازان نیرا دسم نواب جوڑ کرده پر زیخ بنی نرکی وای ادیرانی بیس زل شوی دی اگر پی دا محمد خان دی ندی اگر اولا جید کرکت لو بارو لینا منور کول دا خودی رفت خبر رو وی بیو خوبا دکلی دا خیر خیر گلی پا کار اولو مخفا که گا تاسو لکیره پا خودو که گپ لگوی زل دیپور پای وردم حجی اگر چیه پی زر رو لیگا کشر خانه سدی ام په ایمان خوشاله شي مړه تاسو دې کری خانانی ټیک ده خان الله ډیر څه درکړي دي نه پسې مې که چې دا محمد خان اسپت مقام دوه مې نه دی دي کنڈا رانیا اسویم جماعت کے چوئے پہ ایمان خوش آلے شنے کا بس پڑ اسم جماعت کے پاس کے دو علیم اب پر انشاء استا پا پلار شا سماد پلار پا مرک کی خو تا دی خلق و لاستے ادا وقلا تای نام پخپا دوان کورن پخپلو کی داسو اور واچوا چه دیو بندوی نو تکیشی دغم مکو نیکا نور برا دا خانان پدی سانگ پوگوشتو انوی پداس غم بدل اختکم چه نب امری او نه برغیږي او تا به که خیر لار سپا شي د کلي د مشرې دا پټکې به رانه نور په سر نه ږدي ولې مونږ د چا نه په څه کم یو وای مونږ ساده یو دنیا لوړ کړه او خیارانو نه کا هسې مفتو کې د قام وخې وخوړې کارغانو نور بیرانا دا کارغان نخوری دا غواقی با زخورم زخ مایا کنگا دیرانی تو بوشی غلی خیر خوده جم پا ایمان خوشحالشی جانگی خانا پا ایمان خوشحالشی مشر خان دی خدای ژوند دی لري مې ما په دې کلی کې تاسو نه وای کنه نو خدای راستي چې دا کلی به په خو او روان وي بس خو دې تیر مړه غوا پخړه کې با خبره کو وین څه وای مې په ایمان خوشاله شي جانګر خان په ایمان خوشاله شي دې کلی مشوري چې کما دا صرف او صرف تاسو سره مزه کوي او چې دا خو دې خو سره دې کلی په مشرې کې ګوتې وخی کنه نو تو په ایمان خوشاله شي چې دا مازغه مې ورته اور کوي اور لکه ډیرانیا دا بیا نه چاته په مازغو در شو یاره خان بس د دې خلکو بس وې خلک په خپل کار کوي او ته خپل کار کوه پردو لانجو کې ګوتې مه جنگیر خان بچی لاړ شه زمیداران ګړې پیسې راوړه بچی د دې کار وکړي او لنګ می خمزان سر راوړه کور کې د پایو ډیر زیات تکلیف پازمو کو باندې چکر مکر ډیر خدای نو بچی خپل ایمان چې جنگیر خان زنه سره لاړ شه دا زکم دسی غزا روانه ته کینه پکلا د مانور کارونه ډیر دي لاسه خواکا زمانه بغیر من سړی ستا پستر ګلاسي خېش دا
امتحان پسر را روان دے سٹیڈی کوم دارا تو وہ ہے جو کالج نہ کل رائے دو رزی اوشوی یو لس رزی چھٹیانی میوی ماویل چی کلی تلاڑا شا خدیو کچھ رالی رمان دی رہا دی ہاں نستان سو کیا دی گی اور ظالم لوگ پا خیالونو کے پا سوچونو کے پا خوبونو کے میں انتوے ایمانی دی ہاں دلو جان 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 پور دی بیا اولدو نا مخوسی شنڈی ستا پنا ساتل دینا سنم جان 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 اور خطا اولگونا اور خطا اولگونا در ل تحف کے در کما حلال بزر در ل تحف کے در کما دلو جان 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 اور دیا ستا پسر کو شنڈو خندا مزاک وینا دل
دلو جان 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 اور دی بیا اولگو نا اور دی بیا اولگو نا اور خطا اولگو نا اور خطا اولگو نا پخیر علی د جانگیر پلارا کینا وای خیر خدای د جانگیر پلارا ډیر سړی ښکاری شهوتی تا تاسو زچ لکلی روان ویجاړو کوسو ته وګور زړستړ پدرانو کدمو وګور تراستم شي د کلی تا سره سونه فکر دی او زمونږ سره اړ فکر نشتا ولی ونه ولی را سره فکر نشتا زدا منډه تړې چا ده پارا وا څه فکر دی تا سره زمو زخویم زمونږ یو نیاز بین زوري دا غو ادم کول پکار دی ټول ورځ په کور کې आवाज نه استه دا غو څه خوشالي خو ګورم کنه پریشان جہانگیر خان کرے اس پاور اسکول جنگ میں نوز گاری ورتانگا ورتانگا ایوا ایوا سمینیزا سمینیزا زالیمانا وو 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 وچا ای خدای دی خرکا ورپازا کاکانو دا دی سلا پسرا وی دا دی کالا خسمرے بیر پی خسمرے ہوا دغسی دغسی شبا تو آڑو کی خوب ہے یہ گھٹی کیا نا ہاں ہاں والا ہے دے دیو خوب پانا کھڑا رہا شبا پاسا پاسا شبا پاسا پاسا مردارس ودا پی لوگ رئی خرچ دے خودی خرچ پاسا شبا خدا ہاں اکا دا دل دی سپینی گیتر را وستا آقا دی هم در تبلاس دی پاس مردار را خو تنه خوی دا سندان غطا دا بینگیرا نا شرط پیسی رو باسا آقا دا سوز بیا گتری دا ٹھیک دا قادر خانا خود وگو پا گونو کی دا ڈوڈو ٹپاری کنا گھر کے ڈالو باسی گھر کے تب فکر مکوا خیر بشی خیر بدشی ٹولی لانچے بابا نے شاباس خانہ
فکر مکوا قادر خانہ اللہ پاک بخیر دے اللہ پامان مصالحہ نیکا جنگیر خان شر چو بیلو چی تندے را چولیو شیریا انم خود اکلی خان دے اوڑے لیر منگ دوری دے پیمان خوش آلے شی پیروز خانا پیمان خوش آلے شی انا گڑی رانیا نن دے بیا سنگلار را غلطا کڑی پیروز خانا یو خبر در تو کون خو خپکی گی بنو چی دے سر دے پاس سر بمانی کنه خلق با دی لوار تیر کی لوار خلا شده را دیا با جانگیر خان سیر ده کنه نزد تڑیم کو آقا بدماش ده نزد آقا نه غد بدماشیم نزد چا خانی منم اولی ده چا بدماشی خم دقا خودت ده زویم کنه چی پا کلی که در نسوک سر نشو چتا ولی او آقا خوزا خیره زده نوزم پیمان خوشحالشی پیروز خانا پیمان ریده نیکا دیرانیم چیر تا خواه خبر کردی ده پلا خواه ده بل بده باوی شیطان ساره ده میگوید نشنگی از غر سنگی دی وقت سن پیدی بس مندار وقت تیری گی اور خواد نصیب جنگ دے بگل نے قسمت نے دنیا تو نہ جنگ دے زما پہ خیال قادر لالا نن سبا ڈیر پمنڈا دے چنخ کاری بگل جا کو در تیم ہا پمنڈا نہ پتن دے وہ آشی رس پہ مہتن دے رس نے مرا بستے تاسو غمون را بستے پس تاسو غم دے را سارا کرا دورا پر پہ خیال آنے تڑی مشی نیرم دا پست دار را گرا تکڑا تانه بڑی را گله دا خوروی غیره مدور شو جنخ کاره ولی خیر خوده کنه دفتر هر وقتی دا خلیف و سر تناستی ولی خوری غیره گله من دخ کاره خیر خوده کنه خیر دی او خوده دی خیر لری اسی مانی چا بی خوری لدی یه خب انتی نوکری او بورا وزا ما ساده خوری خانان نوکره نگئی تسینگ دا شاله لاموری ستو سمیش که دست ویلسو سمیده ما
کا غم دزڑ تیرا کڑا لے دم دزڑ ستال بان مرہم دزڑ لری می کا غم دزڑ را کڑا لے دم دزڑ ستال بان مرہم دزڑ چلا دے قرار ور کا لگ جس بولا وار ور کا خوندا انتظار ور کا شونڈی راوڑ سری نس دی کڑا اشارے ولی ناراضی نیز دی نظر زم نیز دی نیز دی نظر زم نیز دی نیز دی منی رات کری نیز دی سمر رات شوی نیز دی ولی ناراضی نیز دی زچی شو نیز دی نیز دی زچی شو نیز دی نیز دی شان بدن داد پرستان بدن دازم ارمان بدن داد گل پشان بدن داد پرستان بدن دازم ارمان بدن ماں کب پاگل بشی زلف کے ولول بشی خور بشی دل بشی راج شیبگ میں نیز دی جرت میں ہم شوی نیز دی ولی نرازی نیز دی ندر زم نیز دی نیز دی ندر زم نیز دی نیز دی منی رات تکڑی نیز دی سمر رات شوی نیز دی ولی نرازی نیز دی زچی شو نیز دی نیز دی زچی شو نیز دی نیز دی حسینائے کلی نازنی نائے تولا مین مینائے سبلا حسینائے کلی نازنی نائے تولا مین مینائے تچے کنارے گنا نور من صبرے گنا مینے نائرے گنا گرود غجز بھی نیز دی ماتا آخر شوی اس خبر آزی نیز دی زدر زم نیز دی نیز دی زدر زم نیز دی نیز دی منی رات تکڑی نیز دی سمر رات شوی نیز دی ولی نرازی نیز دی زدر زم نیز دی نیز دی اس خبر آزی نیز دی زدر زم نیز دی نیز دی اس خبر آزی نیز دی زدر زم نیز دی نیز دی اس خبر آزی نیز دی زدر زم نیز دی کسور دے خواغه سکری دا غم لړل بی بی خوشتا کنا او بیا چا رشتیا ویلی چې اوپر امور ساتی خلق بادم کی بیا ساتی لارا یو خطار رو شروع نوکری ستا در اصلا دی کور تر نشا برا تی خوار با تر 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 بغیرتا بتمیزا تو دمرا غٹ شولی چه تر پلار پا مخی خبری که خموری تم امیم دا پلار پوی که چه هر وقت خبری نکلی و ظالمه ده خدای ظالمه
دبلاد اسمینو ڈکو خاطر دی مولو کو کمی مور چی تپا نازولی لوی کری داغیم تا مختونه کتو لگ سو چکا دیخ پر گریوان کیو گورا دا زمیداران نا پیسی اخلی و بس پو چرگا نوی لوٹ گیا دا خود دیده پارا جانگیرا دیده پارا دا من پا دا خونو مال کی مدلوا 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 بس کا موری بس نورا مچا زبا ستاسو را دوڑنا مافی و بارنا مانا گیلا مکا و موری مانا گیلا مکا زبا تانا سے گیلا کم جانگی را زما پا نصیب کی خوئی امدالی کری دی یارا مشا گوپتی دا ٹول دا نصیب جانگی لادی کورونو وران کی دشمنانو چتای ما جلے دے پلار دے پاس او کنا خبر ولے نہ کئی من کو تبا برباد چلو داجی تبا سر خبر ولے نہ کئی تبا نہ پس خبر داجی تبا نہ پس خبر جانگیرا مونگا بیسرے شلو جانگیرا تا پیار مونگا چاپا والا کلو جانگیرا بس کا چاچی بس کا تو تا جڑانا تا دعا ضرورت تے آگا سچا کیدا آگا خواسی موشو جانگیرا سلو کا دعا بہوکم
الله دې وبخي. ډېر ایماندار مخلص او خدای خدمتګار، خدای دې وبخي. خو افسوس چې ښه سړی څوک چېرته پرېږدي. جهانگیر خان، ستا سره چا سره څه دشمني شته؟ په چا څه دوا ماوه کوئ که نه؟ او که انسپکټر صاحب، زمونږ چا سره دشمني نشته، زمونږ دعوا په چا وکړو؟ انسپکټر صاحب، قلم راته د دشمن پته ولګېده نو بیا به ورسره راکاږو. دعا به وکړو. خدا جنگی خانه یه دعا بگو مگم نن لرس گو جهانگیر سہارا دا دیر دمو دشمنان سره پخپل پوشی تے تو سیاست دیرانی نا چی پیو غشی دوخ کاراو کی و پیمان خوش آلا چی نیکا اقل کوئی کارغو خیر و آغا سی لیوانی دی و خیار تی تو غزکا چی پا خوگا خوگا کی دیدان تا لارا سپا کرا اسی بد خوبا می نئی ویلی کنا دا خوا منی کنا دیرانیا چی اوس پا دیک کلی کی زمان وقت پا الیکشن کی سوکم نشود ری دی اور نمی دا بلچان استرگس وزی نیکا یو خبر دا تکون یا بش پیلی وخی او یا با ستوان خوری یا با دا مشره پتکه پا سرک دی او یا با سر خوری ایرانیا تاسه بکواس که بکواس نکو من ایکا حقیقت وینا کو اغتا ندی اوری دلی وی پا
کوی مکنه د بل سړی پلار کې چرته ستا به د کوی په غاړه لاړ شي. مورې پیسې را کوه چې درنه ځمه. بچیه کینه هر وخت په منډه وې. بله ورځ دې د ماما کره تللی وم او ستا د نوکرۍ خبره مې ورسره کړې ده. مورې زما پلان دی که کومې نوکرۍ کړي چې لازم هم اوس نوکرۍ کوم. هغې نوکرۍ نه وې کړې خو به د ملی هم نه وې کړې. مورې ولې دا ما سچر کړې؟ تا خو د پیسو تباهي وکړله او ستا دې خرچونو ته خو غرونه هم نه ټینګېږي. وزما خوږې مورې ستا خبره په بل بدله وې. اوس یو 500 روپۍ راکړه. ماما سره خبره کړې ده چې شالیلا ایمه پاس کی نو بیا به د واده خبره کوم. و مورې پیسې راکوه پیسې واده سره به ګورو. مینا یار مینا جہان مینا دنیا مینا وفا مینا گل مینا خوشبو مینا حیرت مینا پکو مینا اقرار مینا بابا مینا سار مینا دو او مینا مینا کی دمرا خوبی آنی دی نو بیا وعدہ ولی ما سر نکی ولی میں پہ انتظار زڑی ولی ولی خطا نہیں دیو دی دی چی مینا دا سی گل دے چی رجی گینا تر تر تا زوی مڑا دے کی گینا مینا دا سی گل دے شرارتی یارانو په مونږ خواسی مرانه ده زمونږ د چا په سمه سه مونږ خواشنا سمه غواړو دی مخروتې خو مونږ تنګ کړو پردي بېګارونه کوو بچي مو در په در او خاورې په سر دي او په خپله مو بریک نه لګي. وا یاره وا مون خو همیش مرگ ته غاړې غټې ورځو خپل سرونه هم په تلي کېږي په تلي کې. یارو ته خو په مینه غز نه لرې یوازې ساندې دی خو مونږ په سرو کې شل غمونه دي شل. اشنا ته خو د سرونو سوداګر یې پیسې واخلي او بې ګناه سړي نه ډس پورته کړي. خدای خبر چې بیا دې څوک بې ګناه بمبه کړو. و د ظالم بچو ټول راته یو ځای شوي دې کې زما څه ګناه ده؟ کا دری سوال جواب کړو سړی مې ورولی کو او 5 لک روپۍ ورکړې او ورته وی چې پیدا احمد خان نه ډز وباسا. ودې ظالم بچیا تاسو داسې سړی وجلو چې پرښته وه او ټول کلی پې اباد و اباد. اشنا اوس شوی کار دی هیڅ نشي کېدی خو زما دې په توبو توبۍ چې نن نه پس پا نن نه پس پس چا په سر پیسې نه اخلم. یارانو راځئ چې نن در باندې د ښاپیرو سیل وکړم چې دا غم هم غلط شي.
हिंदुस्तान वखी خودے میری قسمی زمن پمس کی چدا اور چابل کھڑے دے کنا داغ پکور کے بارے نہ جم دے میر چرگم پات نشی نیکا پیدا محمد خان خو ڈیر شریف سڑے ہو ہغه پجن کے چا سملاستا غوان دے پاسول او پور دے دی شیطانان عمرانشی پیدا محمد زما دے بلار تر برو من خپل خلکیو د خپل بلار خون بور تو بخم خدا قادری بچے بچے بدل پچھنے کیوں سی زم انہیں کا وہ شروع تھا سڑی نہ پکا تھا چھت رشی تانی تھا دنیا جی کی یہ خبر رہا تھا کون اس طرح سے دوام کو دونے رو ہوشی نو دیر بخی تمام دا خیال لے چی دا کری دا مشاران را ٹھول کو اور رو غو کو بیا با دا دشمن سر گورو بسم اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الم تر کے پپال رب کا دیا بن کی الم یجار سے رب کی کرتے وار سدا رہے ہم سویرن آبادی درمی ہم کی مجارت میں سکتے بجانا ان کا سکن محبی صدق اللہ العظیم خاز محمد کا تھا بجرگی سے سلو ہو رہا ہوں برونو ودی دشمنے کے بدوار اپا کو سخت نقصان شوے دیں دوست دا غالم که دوال پریت را پاسی تر غالو جیو که قرآن ناس کی دی که دا زرنم سریم درشی گیلو بچ را پاسی تر غالو را پاسی تر غالو جیو مبارک مبارک شو بچه مبارک شو ری تاسو طول سر خوو کی منگ سرام پہ دینے کار کے منڈا سرڑا ہوا لے مل منو گورے یو کس بام نہ دے روٹے تیارا دا کون روٹے لڑا دے راضی ماما ما جی سازو صرف یو اشارہ پکار سم پا خدا کنا ماما جی خدای دوارو پاٹو کی میں گورے دے یو این امستر کا سوئی پریا تا ماما جی میں دویلو پھاڑے دے اخ با دی خوا سڑے ورے دات خلق دات خلق زپ کو تا کڑو سمال کد پیشو ورو وسا گانی دی ای مانش وجلے کسنگا ڈے رانیا او کنا او پیمان خوشال شے نے کالو پیمان خوشال شے دو وجل والا نا بچ کول والا ڈی نوی جاتے مضبوط پکار دا بات گاری دلی دیانا تمرا کام کے تمرا کچا مڑکی بدل بدم سب کٹم پیمان خوشحال شینے کانو پیمان خوشحال ستڑی مشے ستڑی مشے ایرانیا خدای دے خوار کا سنگ چے خوار شے ولی خیر خدای کنے نے Thank you.
شالیلا زخود اسما کیو دا اسما تر منز سوڑن دی یو دوران خطا دی نہ پویگم چ سوکم جانگیرا زخود ستا پا یو خبرم پوی نشو کبا خبر دی پویوم نو خپا بشی خود دیدی زما زلو چه خود تخکار خبر اکا شالیلا نو بیا باورا ستا پلار زما د پلار قاتل ده ستا پلار قاتل ده سو او کدا دروغی نو بیا ستا پړ زما غاړه اوس نه پوهېږم که ستا پلار وژنم نو د زړه دنیا مې ورانېږي او که تا خپلوم نو د خلکو پیغورونه مې لیونۍ کي نه پوهېږم چې څوک جهانګیره نو بیا اول ما مړه کړه چی تانا بغیر خوب مای والا زا لکه در کال تیری گی سبانی بیا پا خوده تا کل ده من بی پندونه ده یارو پرتی تلیم Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.
پخوری نہ تھور گناہ نہ سپینہ گناہ ہسی بے سدے خلق کو بدنام کرن پوگینو میں نے مڑی گی لالا خدے دی ارچہ تخپل یتونہ پخپل جو لے کے واچے خوری تما دے لرا غصے جدا مرگو دے جوندی سپتا لگا ازا غارم چیزا پخپل جون باندے تخپلی لور خوشحالی لگی باندے خوری سمال گو بے وزے گو تاثر وادو کا لالا ما خمستا خانا تا وگی ہیو خو نیٹا و خوری نیٹا نیٹا دا بس دو وادا تا رہے تا وسڑیا بالکل برباد زماد مجبورے نہ غلط فائدہ مارا تو بھلے نہ پوئے گی اشنا دنیا کیا سونے رشتہ چھپا دوں گا اب یار ساڑی دا گھومنے پس مندر کی ڈوب گئی اس کو لگ نصیب تقدیر تا گناہ نشتا بخت کوٹا شی تندے تک ٹکر کھپکے گا میں جہانگیر خانہ خدے بخیر کی باران دے صفا خبر کو مزر شال اللہ دے ماما دے اصغر سر وادر ہے اور ڈنگے پھکی گڑی گی داسی چلی نشی کے دے مزر شال زمان جان جان زمان مانا اب زمان پر جان دانا آتا پر پر غلے کے چلی نشی کے ناستے ہی چلی نشی رب ولد پیدا کل خکل خکلی دغ خکلو زمونگ شرونا تخت ولی لے ونے شیزل دخ پلالا سور کڑی چاچی او نظر دخ کلو تکتلی اے زما یارا زما دلدارا اے زما یارا زما دلدارا پمینا مینا رات استرگو کی سلام آیا و احترام آیا پمینا مینا رات استرگو کی سلام
خلق وای چې د ګیدړ مرګ راشي د خار مخه کوي او کله چې ستا غوندې د بې غیرته مرګ راشي نو زما مخه ته درېږي. جهانګیریا خوله په واک کې خوځوه، انې قسم په خدای چې په تک کزی بلنه قبر جوړ کړم. ته به په خلاصې لګیا، ما به پخی په تا رښتیا وخلی وینه، یا به مې وژنې یا دې وژنم. قسم په خدای که دې ژوندی زه هم پرېږدمه.